وی ز پسپرلی خوشاله نیم وی ز پسپرلی خوشاله نیم د ونی سانګ د یار کور پنا کوینا. السلام علیکم, دیس از می اسام نودی. امید لرم چې ټول برو جوړ خوشاله فټ فټ سوکاله اور د سره بالکل بروغه. کوم ګورو بالکل دغه د سپرلی ګولونه شکم دی په پټو باندې خوارې دی هر خوا ته چې ګوري بالکل لغه شینکی شینکی دا د سپرلی موسم دی کولا خوره دا دغه سکون خور دی تازه هواګانې چلیږي نو زم رالمه او چې د ماحول ته مې وکتل د ښکلا ته مې وکتل د سپرلی زیړ ګلونو د شړشمو د زیړ ګلونو ته مې وکتل نو واقعي ډیر زیات خوند یې راکو ډیر زیات مزیدار کاره کېده نو ما ویل ولې نه چې یو وړه شان ویډیو شي پکې. یو وړوکی شان میسج هم در کوم څنګه چې د سپرلی لا ښکلا خوره ده هر سیټ تا هر ځای ښکلې کړی دی که مونږ وګورو څومره ښکلي دا پټي ښکاري څومره دا هر څه ښکلي ښکاري نو دې کې چې کم دی دا سپرلی به ډېر زی راځي خو د دې سپرلو نه به چې کم دی د دې ګلونه چې کم دی د دې ښکلا نه چې کم دی مونږ به داسې لږ شان سبق اخلو هغه سبق به دغه اخلو چې دا هر څه څومره ښکلي دي دا هر څه څومره ښکلي ښکاري او دې ښکلا پسې خلک راځي نو مونږ له خپل ځان ښایسته کول په کار ځکه چې مونږ ښایسته وي زمونږ اخلاق ښایسته وي زمونږ خبرې ښایسته وي زمونږ ټول ژوند ښایسته وي نو دې دې ښایست له چې مونږ څنګه ځو دغسې به بیا خلک زموږ خواله راځي چې دا پلان کې ښایسته دی راشه درسره کینې یو څو خبرې وکړه صحبت زده کړي نو زه تاسو ټول دغه ریکوست کوم چې خپل ژوند ښایسته کړي او دغه د ژوند د ښایسته کوالي سره سره خپل ګاونډ چم کور کلی ولس هم ښایسته کړي ښایسته ښایسته بوټي ښایسته ښایسته ګلابونه پکې وکړئ. چې ویډیو بس تاسو ډیره زیاته خوښ شوي بس یو وړه شان ویډیو او کوشش به کوم چې تاسو لپاره راوړم تاسو لپاره دغه ښکلی شان ویډیو سازه کما دې سره سره د نوې وی د بلې راتلونکي ویډیو پورې بدل نه اجازه تخلم په خپل دواګانو کې خپل کشر حسام لودي ډیر ډیر یاد ساتي چرته مو سیخات آباد خوشاله اوسئ د لوی الله پامان.